قدمون لیدونکو سلام زموږ د نن شپې خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن پنجشنبې د وږې څلورمه چې د اګست له 15مې نېټې سره سمون خوري. په سر کې هم پام وکړئ د مهمو خبرونو سر ټکو ته. په کابل کې په امریکایي پوهنتون مرګونه برید. مهاجمین سه نفر بود که یک اسم متربم انفجار داده و دو نفر مهاجم داخل شده بود که از پا در آورده شد و از بین رفت. در دیر و ترهگریز و بریدون و در مخنیوی در فاتح ملینه. با بدترین نوع دشمن مقابله کرده، مردانوار مبارزه کرده و دهاتن از تروریست ها و انتحاری ها را که قصد کشتن مردم بیگمه افغانستان داشت او را از بین بردم. در تیر شپی برید پرده در ملی امنیت در شورا غونده. در افغانستان روشن در فوتبال در غور الیکسی علی و پیل. او په ایتالیا که در زلزله لزیانمنو سره مرستی. اوز هم بشپړ خبرونه. په کابل کې د افغانستان پر امریکایي پوهنتون د ترهګرو برید له لسو ساعتونو وروسته پای ته ورسید. برید کوونکو د دغه پوهنتون د دیوال له چاودولو وروسته یې خپل ځانونه د امریکایي پوهنتون دننه ته ورسول او پر محصلینو یې ډزې وکړې. په دغه پیښه کې اووه تنه محصلین، درې پولیس، د نابینایانو د ښوونځي یو ساتونکی او د پوهنتون دوه کارکوونکي وژل شوي او څه باندې څلوېښت تنه نور ټپیان شوي دي. د برید پر مهال له اووه سوه څخه زیات محصلین په پوهنتون کې وو، خو د دغه محصلینو ډیری یې له خوندي او بیړنیو حالاتو له لارې چې په خاصو وختونو کې ترې کار اخیستل کېږي بهر ته وویستل شول. د ماښام و بجې وې چې د افغانستان د امریکایي پوهنتون محصلینو د ډزو او وروسته د لویې چاودنې غږ واورید. بریدګرو د دغو پوهنتون د دیوال په نړولو سره پوهنتون ته ننوتل او پر محصلینو یې ډزې پیل کړې. یو شمېر محصلین وتښتېدل او ډېر نور دننه په ټولګیو کې راګیر شول. امنیتي ځواکونه سیمې ته ورسېدل او د پولیسو او برید کوونکو ترمنځ نښته پیل سوه. بریدګر له لاسي بمونو او کلاشینکوف څخه کار اخیست او محصلین په خوندي خونو کې پټ وو، خو له پوهنتونه بهر ډیری کورنۍ دننه په ودانۍ کې د خپلو اولادونو د برخلیک په اړه اندېښمنې وې. د فرید په شان ډیری کسان د خپل ورور یا زوی په لټه کې وو. ورور یې په ټلیفوني پیغام کې وایي په یو ځای کې ځان له بریدګرو څخه پټ کړی دی. بر ما که زنگ زدن گفتن که ما در جای امن هستیم. کار کسی میگم یک اول نمیده بر ما دیگه، فقط این خدا توکل به خدا میشه شیشتیم. شیشه را پوشیریم افتید باد از او بگه تا ما پس در داخل سم شده. د دغه نښته په پراختیا سره د افغانستان امریکایي پوهنتون ته ډیر ژغورنګاډي ورسېدل او محصلین یې پورته کړل چې هر یو یې د لیسانس او ماسترۍ د دورې په بشپړولو بوخت وو. د شپې ناوخته وه او ټول اندېښمن وو. یو شمېر کورنیو د خپلو راګیر شویو غړو په لیدو سره د خوښۍ اوښکې تویولې. مهاجمین سه نفر بود که یک اسم متربم انفجار داده و دو نفر مهاجم داخل شده بود که از پا در آورده شد و از بین رفت. دغه محصلین له روحي پلوه سخت زیانمن شوي او امنیتي ځواکونه دوی خپلو کورونو ته لیږدوي. شپه په همدې توګه سبا سوه. له څه د پاسه لسو ساعتونو څخه وروسته دوه بریدګر ووژل شول، خو په نوموړي پوهنتون کې د عامه محافظتیو سرتیری د چټک غبرګون پر یوه پوځي د ډزو سره نوې ستونزه رامنځته کړه او په دې توګه د وژل شویو پولیسو شمیر درې تنو ته ورسېد. او دغه برید څه ډول ترسره شو او ترهګرو څه ډول وکولای شول چې خپل ځانونه په کابل کې امریکایي پوهنتون ته ورسوي؟ کریم امینی چې د پیښې ځای ته تللی وایي چې برید کوونکي لومړی د نابینایانو ښوونځي ته وردننه شول او د دغه ښوونځي له دننه یې د چاودېدونکو توکو ډک موټر د امریکایي پوهنتون له دیوال سره وواهه. دغه چاودنه دومره زوروره وه چې د نابینایانو ښوونځی هم وران کړی دی. د افغانستان په امریکایي پوهنتون برید پر علم او پوهنې برید بلل سوی دی. افغانان وایي دغه برید دې ښودنه کوي چې ترهګر پر هیڅ شي ځای او کس رحم نه کوي. په دې ځای کې ویره تر اوسه هم خپره ده او روښانه نه ده چې په دې پوهنتون او شاوخوا سیمو کې به وضعیت څه وخت عادي حالت ته ستون سي. قبل از اینکه دشمن د او ساحه رسیده چطور اینا اطلاع پیدا نکرده؟
و چرا ای را به پلیس اطلاع ندادن یا همه استخبارات پلیس و هم ریاست عمومی امنیت ملی و تا یه حدی رسیده که در دروازه یک پانتون میرسه و ارگانهای کشفی و امنیتی ما ای اطلاع را نداره. با واسطه دیگه شاید قبل از قبل اطلاع را هم داشته باشن، باید تدابیری جلوگیری کننده از این حالت باید اینا پیشبینی میکردن و میداشتن. د غبري ډیر کسان غمجن کړل او په ډیرو کورونو کې د ویر ټغر خپور کړ او اوس ډیرو کسانو د وشکلن زبیر پشان چې د سیاسي علومو د پوهنځي محصل وو او په دې برید کې ووژل سو خپلې هیلې لا ځان سره یوړې. د همدې موضوع په اړه مو د پانتون استاد احمد فرزان صاحب ته بلنه ورکړې. تر څو دغه موضوع په اړه د دوی نظر واخلو، ډېره زیاته مننه کوم فرزان صاحب. خیر علي سټوډیو ته. په تحصیلي بنسټونو باندې د ترهګرو د بریدونو اساسي او اصلي موخه څه ده؟ ولې تحصیلي بنسټونه هم نن خوندي نه دي او ترهګر هغه هم تر خپلو بریدونو لاندې راوړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و احترام په وړاندې کول سره تاسو ته ډیر معزز لیدونکو ته او د دې ډیر بدی او ډیر زړبوجنون کې او زړه خوژون کې پیښې قربانیانو ته، شهیدانو ته جنت فردوس او زخمیانو ته عاجل شفا غوړ کورنۍ ته تسلیت وایم. دلته دوه بحث دي، البته درې بحث دي. یو بحث دا دی چې ولی پر تحصیلی او علمی مراکز باندې بریدونه او بیا ولی پر افغان امریکایي پونتون باندې برید او د حکومت مسؤلیت څه و؟ لومړی خو تاسې د افغانستان ټول خلک په دې باندې پوهیږي چې افغانستان کې ځوان نسل او نوی نسل دا روزل سوی نسل دی، دا باشعوره نسل دی او دا د پنځلسو کالو نتیجه او ثمره ده او دا هغه نسل او هغه قشر دی چې هغوی خپل منافع پیژني، ښه او بد او خپل دوست او دښمن تفکیک کولی سي او دا نسل د خپل منافعو د تحفظ او خوندي کولو په مقابل په لار کې دریږي او هم ژغ پورته کوي، هم حاکمیتونه نه پرېږدي چې خود سرانه استعمال کړی سي یا شعوري یا غیر شعوري او نه هم بل څوک کولی سي چې د افغانستان دغه نسل او دغه پوه او باسواده قشر دوی استعمال کړي لکه پخوا بدبختانه چې همیشه به همداسې کېدل. ځکه د افغانستان ډیر ځیرک او ډیر تاریخي او اساسي دشمن هغه دې ته متوجه سوی دی چې تر هغه وخته پورې چې دغه ځوان نسل همدغسې کیفیت او د کمیت له اړخه څخه مخ په وده کوي، تحصیلي او علمي مراکز فعال وي، هغوی نشي کولی چې دلته د پښې ځای ځان ته پیدا کاندي. لهذا هغوی بدبختانه بدبختانه چې د افغانستان د ځوان نسل او د ځوان نسل د روزنې د مراکزو او علمي او تحصیلي مراکزو باندې د هغوی د هدف قرار ګرځول خپل هدف ګرځول دي. یو دویمه خبره دا ده چې افغان امریکایي پوهنتون د نړۍ په نړیواله سطح د پوهنتونونو د سویې په لیست کې درې زرم نمبر لري، معنی دا چې د نړۍ په میلیونونو پوهنتونونو په منځ کې درې زرم مقام لري او دا د منطقې په کچه باندې یو بېساری باسویه او باکیفیته پوهنتون دی. او افغان امریکن یونیورسټي دا د بیروت له یونیورسټي څخه امریکایي پوهنتون څخه وروسته چې په هغه کې د نړۍ ډېر مهم سیاسي کادرونه او سیاسي رهبران هلته روزل سوي چې د افغانستان اوسنی جمهور رئیس هم هلته تحصیلات کړي دي، دا د منطقې په سطح باندې یو ډېر باکیفیته پوهنتون دی. او د دې پوهنتون محصلین او له دې ځای څخه فارغ سوي کسان ډېر ښه چانسونه لري تر څو چې په افغانستان کې نوې رهبري، ځوان رهبري، نوې کادرونه وروزل سي او هغوی نه یوازې یو رهبر بلکې رهبران موږ راتلونکي ته وړاندې کړو. لهذا دشمن همدغه حساسه نقطه تر خپل هدف لاندې وګرځوله او بدبختي ځای دلته دا دی چې یوه میاشت شاوخوا مخکې هم د همدې پوهنتون دوه بهرني استادان اختتاب کړل سو، تر اوسه پرې هم زموږ د معلوماتو له مخې څخه هیڅ چا د دې پړه په غاړه نه ده اخیستي او نه هم چا اړیکه او تماس نیولی دی چې پیسو په مقابل کې وي او یا کوم بل هدف لري. معنا دا ده چې د افغانستان حکومت او امنیتي حساسې ادارې بالخصوص هغوی باید دې ته متوجه وای چې دغه ډول حمله یې پیشبیني کړې وای او په دې په ارتباط باندې جدي او کوټلي ګامونه اخیستي. دغه کار خو نه شوی فرزان صاحب، په اوس کې په دغه ډول تحصیلي مرکزونو باندې بریدونه ستاسو په نظر باندې په افغانستان کې تر کومه ځای پورې کولی شي دلته وسلوال مخالفین یا هم هغه بهرنۍ استخباراتي کړي چې نه غواړي افغانستان کې دلته د تعلیم او تربیې کچه لوړه ولاړه شي او دلته افغانان باسواده شي، دوی تر کومه ځای پورې خپل موخه او اهداف ته کولی شي نږدې کړي؟ ګورئ،
تاسو که ورستی پیش تا ورستی تحولات تاسو متوجه سی وست انترنیش دور دی نری ټول په یو کلی بدل سوی ده مخکې تر دې چې حاکمیتونه یا حکومتونه په یو اړه باندې خپل موقف یا نظر څرګند کړي ولسونه ملتونه او خلک او دا په خاص توګه ځوان نسل او ځوان قشر چې هغوی دې منابعو ته لاسرسی لري هغوی تصمیم نیسي ځکه هغوی ډېر حساس دي هغوی پوهېږي چې زموږ منافع په څه کې دي لهذا د دغه بهیر مخه هیڅوک څوک نسی نیولی او د افغانستان ځوان نسل ځوان کدرونه او ځوان قشر تحصیل یافته قشر دی باشعوره قشر دی خپل منافع پیژندلی دي او هغوی په دې باندې پوهېږي چې څوک د افغانستان د منافعو په ضد دی او څنګه کولی سي چې د افغانستان دوی خپل منافع خپله خوندي کړي لهذا د دغه سیاست له لارې لکه څنګه چې د جنګ سیاست یو مردود سیاست دی لکه څنګه چې د بیرې او د طرحې او د وژلو او د بیرولو سیاست یو نامعقول او یو داسې یوه لاره ده چې هېڅکله نتیجه نه ورکړې او نه ورکوي او نه ورکولی سي پرته له دې چې لا هم دښمني او لا هم بدبیني لا هم قهر او لا هم نفرت عمیق کې په زړونو کې بله هېڅ نتیجه نه سي لرلی لهذا د افغانستان دښمنان باید په دې باندې پوه سي چې هغوی که داخلي اړخ لري او غواړي چې یو وخت دلته په افغانستان کې دننه په یو ډول باندې راڅرګند سي په دغه شکل باندې هغوی مخته نسي تللی هغوی خپل په وړاندې نفرتونه رازېږي فلم سوې دې تر څنګ دغه پوښتنې پر اساس باندې ولې دغه ډول ړانده بریدونه ترسره کیږي دغه پوهنتون نوم افغان امریکایي پوهنتون و اما په کابل کې د امریکې سفیر د تلونو سره په ځانګړې مرکه کې وایي چې دا هیڅ په امریکانو پورې داسې اړوند نه و چې د کارکوونکي دغه پوهنتون د امریکانو اوسېږي هلې هم دلته څوک هغه زده کړي چې که یې کانو سیګ ټول افغانان او کارکونکو هم افغانان وو ګولې دوی هم د ټول ته په کتو سره د یو محصول په وجه سره هغه څه چې دوی غواړي لاس تر وړي هغه څه دي مخ کې وویل چې هدف دلته امریکایی او غیر امریکایی نه دی دا خو عنوانونه دي او د پردې د مخ خبرې دي اما اصلي هدف یو استخباراتي جنگ دی بدبختانه یو ډیره مبهمه جګړه ده د افغانانو په وړاندې او اهداف پورڅخه ډیر واضح دي او هغه دا چې د افغانستان د پیشرفت مخنیول د افغانستان د ترقی مخنیول د افغانستان د بهبود او د فلاح مخنیول اما هیڅ چې دغه ډول اهداف ته هیڅوک په دغه شکل باندې نسی رسیدلی دلته مهمه د افغانستان د حکومت مسؤلیتونه دي بدبختانه زموږ توقع د افغانستان د خلکو توقع او هیله دا وه چې د ملي وحدت په نوم باندې چې کوم حکومت دی د دې حکومت رهبران نه باید هغوی امنیتي نهادونه لکه څنګه چې دوی وعده هم ورکړې وه هغوی سیاسي کړي وای هغوی د خپلو ویش او د خپل شراکت لاندې یې راوستلي وای یعنې دا د دوی د غلطو سیاستونو زېږنده دي چې نن استخباراتي ادارې نه توانېږي دغه شنډ کړي په دې کې هېڅ شک نشته بدبختانه دلته یو بد رقابت په دننه کې د حکومت بدبختانه چې هغه امنیتي نهادونه هم له هغه څخه خلاص نه هغه ستا او دغه ماډل حکومت چې د ملي وحدت حکومت و دا په دغه شکل باندې بېله شکه چې ناکامه ثابتېږي او دا یو غلط ماډل دی په کار دا وه چې دوی امنیتي نهادونه خپل د شراکت لاندې نوی راوستلي تاسو اوس وګورئ چې افغانستان په اکثره مناطقو کې چې کله سقوط کوي تاسو موږ د قندوز شاهدانو د سقوط په هلمند کې هم تقریبا سقوط ته نږدې سوي وو شپاړسو ولایتونو کې ولسوالۍ سقوط سوي دي او سقوطېږي او جنګ روان دی که نه که تاسو اصلي ام تاسو د هلمند مثال زه تاسو ته درکړم کله چې هلمند په دفاعي حالت ته ځي کنه یوه میاشت دوه میاشت په دفاعي حالت کې وروسته حکومت په دې توانیږي چې بیرته مناطق ونیسي هدف دلته د دې تر شا راز څه شته راز دا دی چې هغه کسان چې د یو چا لخوا څخه په کار ګمارل سوي دي هغه له هغه بل سره کومک نه کوي او هغه پرېږدي نه همهنګي دی کله چې دواړه په دې نتیجه باندې رسېږي چې هلمند سقوط کوي بیا نو دواړه همهنګي رامنځته کېږي او هلمند بالکل نیسي لهذا په دې کې هېڅ شک نشته چې د حکومت رهبران په دغسې حساسو شرایطو کې چې دغس ډول حملات کوي دغه ډول استراتیژیک او ډیر خطرناک حملات د دشمن لخوا څخه ترسره کیږي هغوی په دغه خپل منځي او خصوصي او شخصي منافعو د تحفظ سلامت او سیف ارزان صاحب کور مودان سوجو ته تشکر کوم ژوند دی وسی قبل من کول الکسان روسا بیا هم زموږ د نن شپې خبري ساعت دوام لري بیا هم خراغلاست
د کابل په امریکایي پانتون په برید کې د پیچلو او ترهګریزو بریدونو ماتونکی اکبر اندرابی او د هغه د سنگر ملګری فضل خالق هم خپل ژوند له لاسه ورکړ. اکبر اندرابی د پولیسو د ځانګړو ځواکونو د 222 واحد د قماندانانو له ډلې و چې په کابل کې د ټولو ترهګریزو بریدونو پر ضد عملیاتو کې یې مهم رول درلود او ډیری دا ډول بریدونه همدې قماندان له منځه وړي دي. د پولیسو ځانګړي ځواکونه مسلکي او وړ پوځیان دي چې د جګړې په لومړیو لیکو کې په سختو حالاتو کې مبارزه کوي. اکبر اندرابی د پولیسو د ځانګړو ځواکونو د 222 قطعې قومندانو چې د امریکایي پوهنتون د محصلینو په ژغورلو کې پراخ رول درلود. د دغه قومندان پوځیان وایي کله چې د دوی قومندان د محصلینو په تیره بیا نجونو ژړا او زارۍ واورېدې، بې له ځنډه یې د هغوی ژغورلو ته مخه وکړه او د دوی له ژغورلو او د لوست د ټولګیو له پاکولو وروسته د برید کوونکو له برید سره مخامخ شو. اکبر اندرابی پر پښتني بانک، عدلي وزارت، انټرکانتینتال هوټل، سرینا هوټل، کابل بانک، د ترافیکو پر عمومي ریاست، د کابل پر هوایي ډګر، د ټاکنو پر خپلواکو کمیسیون او په دلمان کې د نوموړي کمیسیون پر سیمه ییز دفتر او څو نورو پیچلو بریدونو کې اتل بل شوی دی. اکبر اندرابی یک افسر او یک قهرمان مردم افغانستان بود و همواره در سختترین شرایط او با بدترین نوع دشمن مقابله کرده، مردانوار مبارزه کرده و ده‌ها تن از تروریست ها و انتحاری ها را که قصد کشتن مردم بیگمه افغانستان داشت او را از بین برده. نموری سربیره پر ځانګړو عملیاتو له پلازمینې بهر په تیر بیا د کندوز ښار د بیرته نیولو په عملیاتو کې پیاوړی رول درلود. د ځانګړو ځواکونو د قمندان وعده کړی او یوه لور ترې پاتې ده. د اکبر اندرابی ملګری فضل خالق هم هغه مهال په دې برید کې ووژل شو چې د محصلینو د ژغورنې لپاره یې ځان ډال کړ. 25 کلن فضل خالق د لغمان ولایت په علي شنګ ولسوالۍ کې زیږېدلی و. فضل خالق هم په کابل کې په ډیرو پیچلو عملیاتو کې ګډون کړی او د دغې قطعې له مېړنیو پوځیانو څخه ګڼل کېده. نور کورني خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم ښه راغلاست. په امریکایي پوهنتون برید د ترهګریزو ډلو د ناپوهۍ او د پوهې ضد نښه ده. یو شمېر دیني عالمان په امریکایي پوهنتون برید غندي او دغه کار د اسلامي ارزښتونو خلاف بولي. بلخوا هیوادوال وایي چې ترهګر غواړي د دغه ډول بریدونو په ترسره کولو سره اسلام بدنامه کړي. دینی عالمان په کابل کې پر امریکایي پوهنتون د برید غندنه کوي او دا ډول بریدونه د اسلام دین د لارښوونو پر خلاف بولي. انجام چنین اعمال در محیط های علمی و اکادمیک و دانشگاهی از دید دین مبین اسلام یک عمل نامشروع و نادرست و نامعقول است که انجام شده. دینی عالمان ښوونیز اداره د هیواد اصلي پانګه بولي او وایي پر دغو ادارو برید له علم او پوهنې سره ښکاره دښمني ده. برای عاملین همچو قضایا مجازاتی را شریعت اسلام گذاشتن که باید مورد مجازات قرار بگیرند. اسناد و شواهد موثق نشان میده که عملی توریستی شب گذشته از آن طرف خط دیوران سازماندهی و مدیریت میشد. دغې پیښې د خلکو تند غبرګونونه را پارولی دي. مراکز اکادمیک و مراکزی که پانتونه هستند اونو کسایی هستند که میان به خاطر آموزش، به خاطر فرا گرفتن علم، اونا باید مورد احترام در جامعه قرار گیرند. اما متاسفانه عمل دیروز که واقعا یک عمل وحشیانه بود، یک عمل بود خلاف دین مقدس اسلام که نباید انجام میشد. افغان حکومت وای دا برید دی دینی اصول پر خلاف او د ترهګرو د ناوړه کړنو ښودنه کوي. لږ ځنډ وروسته به نور کورني خبرونه هم له تاسو سره شریک کړو. بیا هم ښه راغلاست. که چیرې حکومت د بروکسل تر ناستې پورې په ټاکنیز نظام کې اصلاحات رامنځته کړي نو دغه ناستې ته به خالي لاس ولاړ نه شي. د ټاکنیز نظام د سمونو ځانګړي کمیسیون رئیس ته دغه مطلب په څرګندولو سره وایي چې د ټاکنیزو سمونو په اړه د ملي یووالي حکومت ژمنې د نړیوالې ټولنې لپاره ډېرې مهمې دي، نو له همدې امله حکومت باید په دغه لاره کې عملي ګامونه پورته کړي. د ټاکنیز نظام د اصلاح د ځانګړي کمیسیون رئیس د بروکسل تر غونډې پورې په ټاکنیز نظام کې د سمونو پر راوستو ټینګار کوي او تر یوې میاشتې پورې د غوراوي کمیټې او انتخاباتو د نوي کمیسیون جوړولو ته هیله مند دی. په مجرد کې کمیسیون مستقل انتخابات جدیدا به وجود بیایه، باید
روز انتخابات را اعلان بکنه، تقویم انتخاباتی را تصویب بکنه و اعلان بکنه با آگاهی هموطنان و جامعه جهانی برسانه که این خواب بود. در حقیقت هم قدم های ابتدایی اما مهم به خاطر برگزاری انتخابات و این مورد استقبال جامعه جهانی بدون شک قرار خواهد گرفت. په داسې حال کې چې حکومت پر داسې طرحې کار کوي چې له مخې د ملي شورا انتخابات د حوزو په کچه ترسره کیږي، د دې کمیسیون غړي وایي په دې طرحه کې د ټاکنیز نظام د اصلاح د ځانګړې کمیسیون وړاندیزي بسته شامل نه ده. تک کرسی بودن از دو حال خالی نیست، یا کرسی های پارلمان خالی خواهد بود از بعضی از مناطقی که مشکل امنیتی دارند، یا این کس افراد فرمایشی بر اساس سلیقه حکومت به عنوان وکلای این حوزه ها خواهد آمد تا و زعم حکومت به نفعشان تمام خواهد شد پارلمان آینده. در ایجابی ریاست دو امرستیال تا یوش من نگده کسان هم در دیتر هیل را مستکی دو سره مخالف دی. با حوزه های انتخاباتی تک کرسی شخصا ما موافق نیستیم. ما بهترین چی همو رو میدونیم که هر ولایت یک حوزه باشد، چون کمیسیون خاص اصلاحات انتخاباتی هم همین کار را کرده. همین پیشنهاد ضرورت است که حکومت افغانستان فعلا بر اساس همو برنامه ایس‌ان‌تی‌وی انتخابات خود برگزار بکنن. زمانی که سرشماری دقیق از نفوس صورت میگیره، تقسیم بندی حوزه ها صورت میگیره، مشکلاتی که فعلا متاسفانه دامنگیر مردم هست و سیستم انتخابات به پیار تغییر میکنه، تا او زمان ما زمینی تطبیق برنامه تکرسی را مشکل میدنیم. خو پر تاکنو چارون که داره در تاکنیز و اصلاحاتو در آوستو او در ملی شورا در انتخاباتو در ترسر کولو لپاره در حکومت اراده کمزوری گنی. اقدامات اخیر حکومت هم که در قبال روند اصلاحات انجام میده همیش زیر فشار خواستای جامعه جهانی است و برای از ایست که در کنفرانس بروکسل اینا یک دستاورد داشته باشه. ای دست نظر عملی هیچ ممکن نیست و میتونه باعث تنشای قومی و اجتماعی شوه. از طرف دیگه یک گزوی ساختن حوزه های انتخاباتی در کشور ما یک طرز کاملا غیر منطقی و غیر عملی. شاید حکومت دارا میخواین که اصلا انتخاباتی صورت نگیره. په ټاکنیز نظام کې د اصلاحاتو راوستل او د ملي شورا او ولسوالۍ شوراګانو د انتخاباتو ترسره کول د ملي اولي حکومت د موافقې له ژمنو څخه دي. خو کارپوهان په دې باور دي چې د افغان حکومت لخوا دا ژمنې نه دي عملي شوي. په افغانستان کې د امریکې متحده ایالاتونو سفیر د کابل په امریکایي پوهنتون د ترهګریز برید په غبرګون کې د قربانیانو له کورنیو سره خواخوږي څرګندوي او له افغان امنیتي ځواکونو نه چې د بندو پاتې شویو محصلینو د ژغورنې لپاره یې قرباني ورکړې ستاینه کوي. په افغانستان کې دغه امریکایي چارواکی وایي چې د دغه پوهنتون نوم امریکایي دی، خو دغه بنسټ یو افغاني بنسټ دی او ټول هغه کسان چې په دغه پوهنتون کې کار کولو او یا یې هم درس لوستلو افغانان دي. قدم لیدونکو د دغه خبر ریپورت په طلوع نیوز کې ګورو او په لمر کې زموږ خبري ټولګه په همدې ځای پای ته رسیږي. راګرځو طلوع نیوز ته او د همدغه خبر راپور ګورو. په افغانستان کې د امریکا متحده ایالاتونو سفیر د چهارشنبه ماښام چې په کابل کې پر امریکایي پوهنتون برید وشو غمجن ماښام ګڼي او وایي ټول هغه کسان چې په زده کړو او د افغانستان په راتلونکي باور لري په دې پیښه غمجن شوي دي. I would like to offer my condolences, my deepest condolences. ورم دزړه لته د خپل دوستانو او همکارانو کورنۍ ته تسلیت ووایم. لغو کسانو چې له دې پوهنتون سره خواخوږي کوي او په افغانستان کې له زده کړو ملاتړ کوي مننه کوم. د امریکایي چارواکي وایي دا برید پر افغانستان وو او دا بنسټ هم یو افغاني بنسټ دی. We call it the American University of Afghanistan. زه دا پوهنتون د افغانستان امریکایي پوهنتون ګڼم، خو دا د افغانستان یو بنسټ دی. د افغانانو چې په ټولګیو کې وو او ښوونکي هم افغانان وو، کارکوونکي هم افغانان دي او دوی هڅه کوي چې د افغانستان د ودې او پرمختګ لپاره بنسټ جوړ کړي. موږ دغه برید په کلکه غندو. پر یوه پوهنتون برید د افغانستان پر راتلونکي برید دی. په کابل کې زموږ سفارت او د ناټو د پریکنده ملاتړ په ماموریت کې زموږ همکاران وضعیت له نږدې څاري. هر ځل چې وینو بېګناه خلک، که امریکا که افغان یا هر بل بېګناه کس چې له هر ملیت یا د کابل په شان له هر ښار څخه زیانمنیږي، سخت اندېښمنېږو. د افغانستان امنیتي وضعیت تر اوسه هم د اندېښنې وړ دی. دا هغه څه دی چې موږ یې له نږدې وینو.
په کابل کې د امریکا سفیر وایي کوم کسان چې دا ډول بریدونه کوي د دې ارزښت نه لري چې یو ځای کار او ژوند ورسره وشي. د کابل پر امریکایي پانتون د ترهګرو په برید کې هغه استاد چې دوه ماسترې یې درلودې او په تیل شوې وه چې خپله دکتورا د برېټانیا له اکسفورد پانتون نه واخلي خپل ژوند له لاسه ورکړ. د محصلینو په منځ کې هغه محصلین چې خپل ځانونه یې له لاسه ورکړي، یو تن یې یوازې یوه ورځ مخکې په همدې پانتون کې خپل درسونه شروع کړي وو. ترهګرو یو ځل بیا په څو کورنیو کې د ویر ټغر خپور کړ. د چهارشنبې شپې په پیښ کې یو وژل شوی د فول برایت سیستم محصل او د امریکای پوهنتون استاد نقیب احمد خپلواکو. هغه دوه د ماستری سندون لرل او د دکتورا تر کچې د زده کړو د دوام لپاره یو مخکښ شخصیت بل کېده او ټاکل شوی وه خپله دکتورا په اکسفورد پوهنتون کې ترلاسه کړي. په دې پیښ کې په کابل کې د امریکای پوهنتون محصلین هر یو ولید، مرتبه، اکسیر، ویس الدین، یاردوست، زبیر، جمشید او سام سروری ووژل شو. د ترهګرو لخوا په تحصیل کړو ځوانانو او ښوونیزو ادارو برید د دینی او بشري احکامو پر خلاف بل کې. هدفگیری نهادهای علمی و اکادمیک نشانه از این است که دشمنان افغانستان دشمن دانش است افغان. بعضی از جسدهایی که هنوز اقاربشان نرسیدن هنوز در یخچال قرار دادن، از جمله جزی شهدا دو تن از مسئولین دخترها بودن که به نام جمیله و اناس که جمیله با پیوزاش تسلیم داده شده و اناس هنوز هم در یخچال موجود است که قاربشان هنوز در کراچی پاکستان است. په تیریو میاش کې دا په کابل کې د امریکای پوهنتون په وړاندې دوهمه پیښه ده چې یو میاشت مخکې وسلوالو د دغه پوهنتون دوه استادان چې یو امریکایي او بل استرالیایي وتښتو او تر اوسه برخلیک روښانه نه ده. په نوموړي پوهنتون کې 1200 محصلین په زده کړو بوخت دي او د برید پر مهال کابو 200 محصلین په پوهنتون کې وو. په بادغیس ولایت کې له یوې 18 کلنې مېرمنې نه چې د غور ولایت اصلي اوسیدونکې وه سر پرې شو. دغه 18 کلنه مېرمنه د غور ولایت د فیروزکوه ښار اوسیدونکې وه او 15 کاله مخکې کله چې هغه 3 کلنه وه په بادغیس ولایت کې یوه هلک ته ورکړل شوې وه. د دغه مېرمنې کورنۍ او د غور پولیس د هغې د مېړه کورنۍ د نوموړې په وژلو تورنوي. ناروی له شمالي قطب سره چې روسیې ته رسیږي د خپلو پولو د تړلو کار پیل کړی. تیر میلادي کال کې په زرګونو تنه کډوال د روسیې له لارې او بیا وروسته په یخ کنګل شویو لارو خپل ځانونه ناروې ته ورسول. اوسمهال په دغه لاره کې د اغزنو تارونو په اچولو سره د ناروې د پریکړې پر اساس د کډوالو د ملاتړ کوونکو سازمانونو اعتراض راپورته کړی دی. دا په داسې حال کې ده چې کډوال او په ځانګړې توګه افغانان تر اوسه هم هڅه کوي چې له همدې لارو ناروې ته ولاړ شي. د ناروې حکومت وایي د هیواد د ستروسکوک مرزي نقطه کې به یوه دروازه او د 200 مترو په اوږدوالي اغزن سیم او د 3.5 مترو په اوږدوالي فلزي پنجره جوړه کړي څو د هیواد ته د کډوالو د راتګ مخه ونیسي. دا پوله د پخواني شوروي اتحاد او ناټو تر منځ اچول شوې وه. اوس یو شمېر کډوال له همدې لارې ناروې ته داخلیږي خو د روسیې د قوانینو له مخې څوک په پښو دې ځای ته د راتګ اجازه نه لري. موږ د بایسکل په مرسته 10 کیلومتره واټن ووهه او دې پولې ته ورسېدو. راغلیو چې د وتو ویزه واخلو او ناروې ته ولاړ شو. یو بل افغان کډوال وایي په افغانستان کې د حالت د خرابوالي له امله کډوالۍ ته اړ شوی دی. موږ بله لاره نه لرو، باید ناروې ته ولاړ شو. په مسکو کې هم موږ نه مني او کار نه راکوي. په افغانستان کې هم هیڅ څه نه لرو. تاسې پوهیږئ چې هلته طالبان دي او د هرې ورځې په تیریدو سره حالت خرابیږي. تیر کال د افغانانو او سوري وګړو په ګډون شاوخوا 250,000 کسان له دې پولې په تیریدو ناروې او نورو اروپایي هیوادونو ته ولاړل. د جمشید ظفر کورنۍ او ملګري چې نوموړي د کابل په امریکایي پوهنتون په برید کې خپل ژوند له لاسه ورکړ په دغه پوهنتون برید په علم او پرمختګ برید بولي. دوی وایي چې دغه بریدونو د پلار اچوونکو موخه د خلکو پر عامه پوهاوي برید دی. د شپږویشت کلن جمشید کورنۍ غړي وایي جمشید په امریکا کې ښوونځی بشپړ کړی و او اوس په کابل کې د امریکایي پوهنتون د اقتصاد پوهنځي محصل و. دیشب وقتی که از یادش خبر شدیم، آخرین همه سپریشان بودیم. تا اینکه بالاخره غم انگیزترین خبرش که خبر مرگش شنیدیم.
د جمشید ناڅاپي مړینې د هغه د کورنۍ غړي سخت غمجن کړي دي. د جمشید خپلوان او ملګري چې د نوموړي له کورنۍ سره د غم شریکۍ لپاره دې ځای ته ورغلي دي، د دغه راز بریدونو غندنه کوي. په صورت بسیار طبیعي با هر عاملی که فکر کنه که امی زمینه دوام موجودیت شه به چالش فرامیخانه حمله میکنه و نابود میکنه و خشونت میآفرینه، از هیچ چیزی هم باک نداره. با کابل کې پر امریکایي پانتون په برید کې 350 تنه ټپیان سوي دي، چې ډېرې د نوموړي پانتون محصلین دي او څلور نور وژل سوي دي. په کابل کې پر امریکایي پانتون په برید کې 14 تنه ووژل شول او 350 تنه نور ټپیان شول. د امریکا روغتیا وزارت وایي چې د اوو تنو ټپیانو روغتیایي حالت هم د اندېښنې وړ دی. د دغه پېښې ډېرې ټپیان د ایمرجنسي استقلال او شاه امان الله خان روغتونونو ته وړل شوي دي. د کابل پر امریکای پوهنتون د برید 19 تنه ټپیان تر اوسه د کابل په ایمرجنسي روغتون کې تر درملنې لاندې دي. د اوچې په کابل کې د امریکای پوهنتون د اقتصاد پوهنځي د دریم کال محصل دی. پر دغه پوهنتون په برید کې ټپي شوی وای یو ترهګر د دوی ټولګي ته ورننوت او پر هغوی یې ډزې وکړې. صرف ما در منزل سیوم امی تمیری که درس میخواندیم بود و صدا قسم میامد که از منزل اول اینا فایر کرده میرفتن و اساسا در منزل دو رسیدیم و بالاخره در منزل سی همون جایی که ما درس میخواندیم. داود وی نموره ها وقت تپی شو چی لطولگی چخه در برید کون کو لوطل و روسته زن لدریم پورت چخه و غرده. من خودم با چشم سر دیدم که داخل شد و دیگه بعد از او دیگه خودم کلمه من خواندم و سرم پایان کردم، نفهمیدم که دیگه چی میشه، آیا ما امشب کشته میشم یا نمیشم. دمی زمان بوده که سرم پایان بود که فایر شروع کرد، در حدود 3 الی 4 فایر کرد، اما من نفهمیدم کی سر کی فایر میکنه، کجا فایر میکنه، چی هدفش داره. نول استپیان ایمرجنسی روغتون ته وړل شوی دی چې 15 میرمنې دي. درې تنه د ټپیان په ناسم روغتي وضعیت کې او یو یې ساور کړ. له بل خوا د عامې روغتیا وزارت وایي د دغه برید د اوو ټپیانو روغتي حالت د اندېښنې وړ دی. از جمله زخمیا یک نفر شان که حالتش به نهایت جراحاتش عمیق بود در شفاخانه ایمرجنسی جانش را به عقص سپرد و مجموعا 8 نفر از این زخمی ها حالت سیشان خوب نیست و در وضعیت بحرانی قرار دارند. لابل خوالوس مشرغنی هم در پیخی لطپیان سخال لیده نو کرده. در برید پر محل کابو او وسا ماسیلین پا پوهنتون کیو خو دیره دغ ماسیلین در ساتون کو امنیتی زواکون لخواه برغور جل شد. د هیواد د غوره لیگ فوټبال سیالیو پنځم پړاو نن په کابل کې پرانستل شو. په دغه مراسمو کې د هیواد له ګوټ ګوټ نه هیوادوالو ګډون کړی وو او د دوی په منځ کې د میرمنو او نجونو حضور لا زیات وو. د غوره لیگ سیالیو په لومړۍ سیالۍ کې د سپین غر بازانو او سیمرغ البرز لوبډلې لوبې ته سره ووتلې. افغانان په وروستیو کلونو کې تل له ډول ډول شرایطو سره مخامخ کیږي، خو د فوټبال په دغه لوبه کې بل ډول احساس لري. زیات شمېر خلکو د هېواد له بېلابېلو برخو ځانونه کابل ته رارسولي تر څو د فوټبال د غوره لیګ د پنځم پړاو سیالۍ له نږدې وګوري. ډېرې مېرمنې هم د دغو لوبو لیدلو ته ورغلي دي. ما آمدیم که ببینیم بخیر انشالله در این بازی ها کی اول میشه و تیم اسپین غربازان یک تیم خوب بود که توانست سال پیش از تیم شاهین آسمایی مقام اول را دریابد. زیاد امروز خوشحال هستیم بخاطر که تیم ما امروز برنده شوه و زیاد افتخار میکنیم به خود ما به ملت افغانستان ما که امروز قسم در افغانستان این چیزا برگزار میشه. پرانستون که مراسم لولولو او خوخیو دکتیم. ورزش در کل مخصوصا فوتبال در افغانستان واقعا خوشی های بی پایان برای مردم میاره و واقعا فکرشان از جنگ و از تمام مشکلات زندگی برای چند دقیقه یک طرف دیگه میبره که واقعا جای خوشی است و بسیار خوشحال هستم که فوتبال افغانستان روز به روز پیشرفت کرده، مردم حمایت میکنه از فوتبال از ورزشکارا. دواړه لوبډلې بری ته د رسېدلو لپاره سره سیالي کوي. دغه سیالۍ په هیواد کې د نورو ډول ډول سیالیو پر خلاف ګټل یا بایلل یې په خلکو کې د مخالفت لامل نه کیږي، بلکې تجربې ښودلې چې ورزش تل په افغانانو کې د وحدت او یووالي لامل شوی دی. په بلخ ولایت کې د ماین په چاودنه کې څلور تنه وژل شوي او 14 تنه نور ټپیان شوي دي. دا چاودنه نن سهار د 10 بجو په شاوخوا کې د خلم کندوز د لارې په اوږدو کې ترسره شوه. د بلخ پولیس وایي چاودیدونکي توکي په یوې بوجۍ کې ځای پر ځای شوي وو او له لرې څخه اداره کیدل.
قدم لیدون کو زمون کورنی خبرونه هم دوم رول تلک زن روست به بهرنی خبرونه ولندشی. بیا هم خر اغلاس و سمپام و کلیتو بهرنی خبرونه تا. په ایتالیا کې د چهارشنبه ورځې د زلزلې له امله تر خاورو لاندې کسانو د ژغورنې لپاره هڅې دوام لري. ایټالیایي چارواکي په دغه زلزله کې د 238 تنو وژل کېدل مني، خو وایي چې شونې ده چې د وژل شویو کسانو شمېره له دې هم زیاته شي. د چهارشنبه ورځې زوروره زلزله چې د ایټالیا پلازمینې او مرکزي سیمو ته څیرمه ترسره شوه، ډیری ودانۍ نړولې او په زرګونو تنه یې بې کوره کړي دي. لا څلور زرو زیات منست رسوم کی کسان د ژغورنې عملیات ته دوام ورکوي. څو وکول شي ها کسان چې تر ودانې لاندې گیر پاتې دي ویش غوري. دا ودانې چې ډېر قدیمی وي د چهارشنبه پورز د پیوړې زلزلې له امله ونړي دی، ویل کی چې ډېر کسان تر خاورو لاندې گیر پاتې دي. زلزلې د اومبریا، لازیو او مارکی ولایتونه هم زیانمن کړي. کابو زر پولیس او یو زر و شپک سوا دید فایه کرکون کی لسلور سوا پوزیان سرا و کابو دری زر تن نور هم لمرستن دوی طولونو دا جغورن عملیات تر سر کمی. همدیال که دا زیانمان شویو سیم و سیدون کی چشپه پاک یک دوی که تیره کرده وی چه دا زلزلی لعمل سخت ویری دلی. ما پدیزه که بیری زلزلی لیدلی پا هر و او یا تو کلون که یو زلزله کیگی، خو هیچ یو زلزله داشان زوره ورانه. مکستریو خودش پی ویده نشو، زکا ده زلزله لگروسته تا کانون سخا ویریدو، نپویگم چه ترکل بادل تا پادشو. ایتالیا پا 2009 میلادی کال که هم دیوی ویجاره اون که زلزله شایده با، دا زلزله د لا کیلا په ښار کې وشوه چې 300 تنه پکې مړه شوه. له همدې امله د نړۍ ډېرو هیوادونو له ایټالیا سره د زلزلې د تلفاتو له امله همدردي څرګنده کړې. د ایران څلور جنګي بیړۍ د هرمز تنګي ته څیرمه د امریکې متحده ایالاتونو جنګي بیړیو ته نږدې شوي دي. د امریکا د دفاع وزارت چارواکي وایي له دې سره چې د امریکا سمندریزو ځواکونو دولس وارې هڅه وکړه چې له دوی سره اړیکه ټینګه کړي، خو ایراني بیړیو د دوی ګواښونه بابیزه وګڼل چې دغه یو ډول ګواښونکی حرکت دی. پوهانو د ځمکې په اندازه داسې یوه سیاره کشف کړې چې لمر ته ډېره نږدې ده. دوی وایي چې د دغه سیارې کشف کول کولای شي له دوی سره مرسته وکړي چې آیا په نورو سیارو کې هم ژوند کیدای شي او که نه. او سم پام وکړئ څو اقتصادي خبرونو ته. په هیواد کې د پلاستیکي توکو د جوړولو په کارخونو کې 200 میلیونه ډالر پانګونه ترسره شوې ده. د صنایعو یو شمېر مالکان وایي چې دوی اوس مهال 80% کورنۍ اړتیاوې تولیدوي، خو دولت په هغو پلاستیکي توکو چې هیواد ته واردېږي د لږ تعرفې په لګولو سره د کورنیو کارخونو د ځوړ لپاره زمینه برابروي. د افغانستان د صنایعو د ټولنې مسؤلان وایي چې اوس مهال له 240 زیات فابریکې په هیواد کې پلاستیکي توکي لکه پیپ، کڅوړې، پلاستیکي لوښي، څپلۍ او پلاستیکي فرشونه تولیدوي. دا فابریکې کولی شي د هیواد د اړتیا وړ 80% توکي تولید کړي. د دوی په باور تر اوسه هم په وارداتي توکو ملاتړې تعرفې نه دي لګول شوي. فقط مکلفیت دولت خود ادا نه کړه که وام میگه که وقت ما تعرفی پا تولیدی پا پلاستیک که از بیرون میای او را بلند ببریم با زوایدی گمرکاتی ما کمتر میشه، ولی ایجا نمیبینه که چقدر ما سر واردات خود محصول بلند ببریم اما قدر تولیدات خود حمایه میکنم. دا د پلاستیکی فرشونو د تولید فابریکه ده چې 400,000 ډالر پکې پانګونه شوه. د دغه فابریکې مالک وایي چې په هیواد کې پلاستیکي صنایع ځان بسیاین ته رسېدلي. من کوي چې پوره ټول افغانستان ته مال ورکړو، دلته نور خلک هم فابریکې جوړې کړي، خو د دولت لخوا څه توجه نشته، د جایونه نشته، دا د کرایه جایونه دي. په کار سره موږ ته دا ایسای دغه څه کوم دي باید تولید وسي د دولت لخوا نه. دا فابریکه لرونکي وایي که چیرې حکومت له پانګوالو ملاتړ وکړي چمتو دي خپلې پانګې زیاتې کړي. مشکلاتی که در صنعت در افغانستان وجود داره یگانه یکی از علتاش امنیت است. نبدا سال که دچی ویل کیگوز مال پزیات و پلاستیکی تو کچی هیواد توار دیگی لگ تر پلگول شد. دستان هیو مالکان پوینا دا کار رو بزرون که دناسا میسیالی لارا وروی.
د کرهنې او بولګولو وزارت سږ کال 280 ټنه د زعفرانو پیاز بازګرانو ته ویشي. د کرهنې او بولګولو وزارت مسؤلان وایي چې د زعفرانو کرکیلې ته د بازګرانو د علاقمندۍ په وجه سږ کال به د هیواد په 34 ولایتونو کې زعفران وکرل شي او د زعفرانو د وچولو 50 دستکاوې هم بازګرانو ته ویشل شوې دي. افغانستان د مناسب هوا او بو په لرلو د زعفرانو په تولید کې یو تر ټولو ښه هیواد بلکې د زعفرانو د کرنې او تولیداتو پراختیا لپاره د کرنې وزارت سکال په پام کې لري 200 ټنه د زعفرانو پیاز په 34 ولایتونو کې ویشي. که څه هم چې افغانستان په کال کې د 80 ټنه زعفرانو د تولید وړتیا لري، خو د شمیرو په بنسټ اوس مهال په هیواد کې هر کال 34 ټنه زعفران تولیدي. تمرکز مو بیشتر روی ازی خواهد بود در کنار ازی که ما میخواییم حاصلات بلند بره و کیفیت حاصلات بلند باشه. موضوع پروسس و بسته‌بندی و رایابی به بازارهای دنیا هم یک موضوع مهم است برای ما. در این راستا برای 9 شرکت در سال 1395 برنامه ما است که برای 9 شرکت خصوصی جواز ISO یا جوازی که رابی در محصولات زعفران افغانستان به بازارهای دنیا این جوازه را به دست بیاریم و زمینه را برای مساعد بسازیم که زعفران افغانستان به خارج از کشور صادر شود. به همدې حال کې شمیر کارپوهان وایي چې د افغانستان زعفران ښه کیفیت لري. حکومت باید د زعفرانو لپاره بازار موندنه وکړي څو کروندګر د زعفرانو کرنې ته وهڅول شي. اول کوپراتیو ضرور است. چرا؟ از رای کوپراتیو وقتی که محصولات جمع آوری شد اینا یک جای میکنن. بعد از اینکه یک جای شد پروسس شد و با اون محصولاتی که قابل فروش یا قابل قبول برای جهانیان باشند به اون شکل در میاد. ویل کیږي چې د هیواد کروندګر د زعفرانو د کرنې په برخه کې کمه تجربه لري. که چیرې د زعفرانو په کرنه کې حکومت ملاتړ وکړي نو په کم موده کې به د هیواد زعفران نړیوالو بازارونو ته لار ومومي. جاپان د سلما په بند کې د ځمکو د خړوبولو په ماشین او یا میلیونه ډالر پانګونه کوي. د ښې حکومتوالۍ په چارو کې د ولسمشر ځانګړی استازی وایي چې جاپان له هغو اوبو نه چې د سلما په بند کې راټولیږي هڅه کوي چې د ځمکو د خړوبولو د ماشینونو په ایښودلو سره لا زیاتې ځمکې په ښه ډول سره خړوبې کړي. او سم پام وکړئ څو سپورتي خبرونو ته. د افغانستان روشن د فوټبال غوره لیګ سیالیو پنځم پړاو پیل شو. د دغه سیالیو په لومړۍ ورځ د سپینغر بازانو لوبډلې له سیمرغ البور سره لوبه وکړه چې په پای کې لوبه یو د یو په پایلې سره پای ته ورسېده. په دې لوبه کې غلام فیاض عزیزی او حسن رضا اکبری د سیمرغ البور او شفق ایوبی او غلام حضرت نیازی د سپینغر بازانو لپاره ګولونه ترسره کړل. لوبه د سپین غر بازانو پیل کړه. د ګول لومړی موقعیت فهیم افکار چې د سپین غر بازانو اووم شمېره کمیس لري د لوبې په نهمې دقیقه کې په داسې حال کې چې د سیمرغ البرز په ګول یو په یو و ونتواند د سیمرغ دروازه پرانیزي، خو د سیمرغ البرز لوبډله وتوانېده چې د لوبې په 19 دقیقه کې د فیاض عزیزي په مټ ګول ترسره کړي او له سپین غر بازانو یو د سفر په پیل سره مخکې شو. د ولی جان ایګن شاګردان لا د لومړی ګول جبران په فکر کې و چې د لوبې په 22 دقیقه کې حسین رضا اکبری له 12 شمېرې کمیس سره دویم ګول ترسره کړ. د سپین غر بازانو خپل بریدونه پیل کړل او د لوبې په 25 دقیقه کې د فهیم افکار په مټ د پینالتي ضربه ترلاسه کړه. غلام حضرت نیازی توپ شوټ کړ او د سیمرغ دروازه پرانسته. د لوبې پایله 2-2 پوڼه شوه، خو دا د لوبې د ګولونو پاینو. د سپین غر بازانو د لوبې په 33 دقیقه کې د شفق ایوبی په مټ 40 شمېره کمیس یې په تن درلود دویم ګول هم ترسره کړ او لوبه 2-2 په پایلې مساوي شوه. د لومړۍ نیمایي په پاتې برخه کې هیڅ یوه لوبډله ونتوانېده چې ګول ترسره کړي. د لوبې په دویمه نیمایي کې دواړو لوبډلو لوبه ښه پیل کړه څو ګول ترسره کړي، خو د دواړو لوبډلو هڅې پیل ته ونه رسېدې چې په پایله کې د لوبه 2-2 په پایل سره مساوي پای ته ورسېده. اکنون ما قهرمان که هستیم، هر یک تیم برای تیم پینگار بازار کمک میکند که قدرت میکند که ما ببرد. امسال سطح بازی ها کیفیت بازی ها زیادتر شده به خاطر که اکثریت تیم ها از تقریبا 70% جوان ها تیم ها را تشکیل داده. تیم ها هم آماده گیردم ولی کدام آمادگی که ما گرفتیم دیگه انشالله باز هم دفاع از قهرمانی خود خواهیم کردیم.
د افغانستان روشنده فوټبال غوړ لیک سیالیو پنځم پړاو په داسې حال کې پیل شو چې په دغه لیک کې اته حاضر لوټلې دوه سیالیو ته ښه چمتووالی لري. د اشهارا کاراته نړیوالو سیالیو لپاره د هیواد نه غوره لوبغاړي وپیژندل شول. دغه سیالیو لپاره د غوراوی د یو پړاو سیالیو لپاره تر رسیدو وروسته نه غوره لوبغاړو په دغه سیالیو کې د ګډون حق ترلاسه کړ. د اشهارا کاراته نړیوالو سیالۍ به تر راتلونکو دوه میاشتو د رومانیا په کوربتوب ترسره شي. قدمون لیدونکو زموږ د نن شپې خبري ساعت هم په همدې ځای پای ته ورسېدو. تر بیا مو په لویه مهربانه خدای سپارم. ښه شپه ولرئ.